Thank you.
Thank you.
زه قیمتونه څو دي؟ شل زره هغه وته لږه قیمت څو ده امیر صاحب دی؟ قیمت 15000 15000 څو دی بای کړه؟ 9000 څنګه مره ورده؟ قیمت څو ده وراره؟ ها که خرس نشو بیرته کور ته وړي څو دی بای کړه په څو دغه خبر څو دی بای کړه کاکا؟ اتنیم زرا څو دی بای کړه کاکا؟ شل زرا افغانۍ عبدالله خان پرار په څو دی بای کړه ده لږ زرا څو دی بای کړی دی بالا افغانستان څو دی بای کړه؟ څو دی بای کړه؟ شل زرا جوړ نه شو څو دی؟ څو دی؟
انم زره بمون تشتا کو چاو بوري تبي کو واو تبي کو گرمي نمرو شو خو دا په ننم زره م خرتي دي غريبي تر اسان دي څو دې بیا کړه ده یو لزر خا په څو دې بیا کړه وروره دا ورې به دې له سند روپې بیا کړه دي خا دا اخري څو دې اخري دې به دې له سند بیا کړه دي خو دې له سند روپې دا غن لري ارزښت نه لري ځکه په دې له در بازار ته وسی چې شم فنکی نو دې ته کوو ګورې نو دې نه په خلري ساتل ته پوری دا ته پوری کا څه کوي نن ما کې پیسې نه شنه ته زمک د نن ورځ خبرونه هیله ده د خوخي وړ مو ګرځیدلې د لا خپل خبرونه د پارسبک یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا خو وختونه کې شي د الله په امان.